السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو په دغه ویډیو کې به تاسو د واتس اپ او ميسينجر یو ډیر خوندور سیټنګ دروښیم چې له دغه سیټنګ څخه تاسو ډیره زیاته فائدہ اخیستلی شئ. او دوستانو اوس مثال کې چیرته تاسو مصروف یاست، تاسو یو ځای ته روان یاست، نو بس کلم تاسو ته څوک په واتس اپ او ميسينجر کې میسج راوکړي، نو تاسو موبایل به هغه ته په خپل جواب ورکړي چې زه مصروف یم یا زه یو ځای ته روان یم. نو دوستانو که چیرته تاسو دغه سیټنګ په خپل موبایل کې کول غواړئ، نو دغه ویډیو تر اخره پورې وګورئ او ویډیو له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داس نور خسته ویډیوګان لپاره د موږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه موږ هر ورځ دغه رقم خسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. دوستانو تر ویډیو شروع کېدو مخکې که چیرې تاسو ویډیو لایک کړی نه وي، نو ویډیو لایک کړئ او که چیرې تر دا وسه پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو په دغه سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او د موږ چینل سبسکرایب کړئ او ورسره په دغه غنټې نښان باندې کلیک وکړئ او په آل باندې لازمي کلیک وکړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو پورې اول در ورسیږي. نو دوستانو اول به تاسو په خپل موبایل کې یو اپلیکیشن انسټال کړئ. د دغه اپلیکیشن نوم د واټس اټو. د دغه اپلیکیشن ډاونلوډ لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی ده. نو دغه اپلیکیشن تاسو له هغه څخه په ډېرې اسانۍ سره ډاونلوډولی شئ. کله چې بیا تاسو دغه اپلیکیشن انسټال کړئ، نو سمپل به تاسو دغه اپلیکیشن خلاص کړئ. کله چې تاسو اول دغه اپلیکیشن خلاص کړئ، نو د دغه شکل د اخر کوم راځي. دلته به اول تاسو واټس اپ او ميسينجر وښایاست، هغه به تاسو څنګه ورښایاست. په دا کونج کې د اپلیکیشن بټن د دغه اپلیکیشن بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. بیا به تاسو په سپورټډ اپس بټن باندې کلیک وکړئ. دلته به واټس اپ ته الریډي پرمیشن ورکول شوی وي، تاسو ميسينجر ته پرمیشن ورکړئ. کله چې تاسو واتس اپ او ميسينجر ته پرمیشن ورکړئ، بیرته به شاته راسئ. بیا به تاسو په هوم بټن باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو په هوم بټن باندې کلیک وکړئ، ګور بیا په دې کې یو آپشن د اټو ریپلی اپ. ګور فلحال د موږ موبایل کې د اټو ریپلی سیستم سي دغه اپ ته بند ده، نو دغه به تاسو اون کړئ. کله چې تاسو اټو ریپلی اون کړئ، ګور دوستان تاسو کتلی شئ د موږ موبایل کې اوس د اټو ریپلی سیستم اون سو. اوس کله موږ ته څوک په واتس اپ او ميسينجر کې میسج راوکړي، نو د موږ موبایل به هغه ته اتوماتیک ریپلی ورکوي، اتوماتیک به جواب ورکوي. ګور په اتوماتیک ریپلی کې به دغه میسج ورته لیکي آی ام بیزی ټیکسټ یو لیټر، دغه میسج به هغه ته لیکل شوی وي. نو که چیرته تاسو غواړئ چې دغه چینج کړئ، دغه بدل کړئ، دغه بدلولی هم شئ. ګور دا الریډي لیکل شوي خطونه دي، دغه هم تاسو ورښولی شئ. چې مثال دغه ورته ولیکه کان ټالک ناو. که چیرته تاسو غواړئ چې په خپل ورته ولیکئ، نو دلته سمپل ایډیټ بټن ده، په دغه ایډیټ بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په ایډیټ بټن باندې کلیک وکړئ، نو دلته چې اوس هر شی ورته لیکئ هغه تاسو ورته ولیکئ. هر میسج چې ورته لیکئ هغه میسج تاسو ورته ولیکئ. نو زه راځم دلته یو میسج لیکم چې دغه میسج دې بیا هغو کسانو ته ولیږل شي. نو ګور دوستان تاسو کتلی شئ ما دغه میسج ولیکئ، زه اوس مصروفه یم او وروسته درته میسج کوم، یعنې دغه میسج زه غواړم چې بیا د هغو کسانو ته ولیږل شي. نو دلته به تاسو د خپلې خوښې میسج ورته ولیکئ او په ټیک مارک بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په ټیک مارک بټن باندې کلیک وکړئ، اوس هر څوک تاسو ته په واتس اپ یا ميسينجر کې میسج راوکړي، نو ستاسو موبایل به اتوماتیک په دغه میسج کې هغه ته جواب ورکوي. نو زه راځم اوس له بل موبایل څخه و دې واتس اپ ته میسج رالیږم او ګورئ چې زموږ موبایل هغه ته اتوماتیک ریپلی ورکوي که نه ورکوي. نو زه راځم دا دویم موبایل ته، هلته میسج ورته لیکم های، دغه ما ورته راولیږئ. ګوره های مې راولیږئ. نو اوس ګورئ چې زموږ موبایل هغه ته اتوماتیک جواب ورکوي که نه ورکوي. ګور دوستان تاسو کتلی شئ زه راځم اوس واتس اپ خلاصوم، نو د موږ موبایل به اتوماتیک هغه کس ته جواب ورکړی وي. زه رالم واتس اپ ته، واتس اپ مې خلاص کړئ. نو ګوره تاسو په خپله کتلی شئ هلته های ورته راولیږئ. ګوره ټول پلی کې دغه میسج ورته ورغلی، زه اوس مصروفه یم وروسته درته میسج کوم. دغه رقم ګوره ما ته دا بل کس هم میسج کړی و، نو هغه ته هم ګوره اتوماتیک ریپلی ورغلی ده. ګوره په دونه ټایمینګ باندې، په دونه بجې باندې. دغه رقم زه اوس راځم ميسينجر ته، په ميسينجر کې هم دلته میسج ورته لیږم. هلته ولیکئ های برو، دا ما ولیکئ او دلته مې ورته راولیږئ. نو ګورئ چې اوس زموږ موبایل اتوماتیک جواب ورکوي که نه ورکوي. ګور دوستان تاسو کتلی شئ دلته میسج راغلی، نو زه راځم اوس ميسينجر ته، ميسينجر مې خلاص کړئ. ګور دوستان تاسو کتلی شئ زموږ موبایل هغه ته اتوماتیک جواب ورکړی ده، هغه راولیږئ های برو. د موبایل اتوماتیک هغه ته جواب ورکوي، زه اوس مصروفه یم وروسته درته میسج کوم. نو دغه رقم دوستانو د دې اپلیکیشن په ذریعه سره تاسو په ډېرې اسانۍ سره په خپل موبایل کې د اټو ریپلی سیستم خلاصولی شئ. نو بیا هر څوک تاسو ته په واتس اپ یا ميسينجر کې میسج راوکړي، نو ستاسو موبایل به هغه ته اتوماتیک جواب ورکوي. نو کوم چیرې ویډیو خوښه شوې ویډیو در سره لایک کړئ، له خپل دوستانو سره خامخا شیر کړئ او د داسې نور ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه موږ هره ورځ دغه رقم ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملاویږو په نور ښایسته ویډیوګانو کې، په دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د خدای په امان.